الرحيم. درود شريف وایي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. باب النهي عن سب الريح وبيان ما يقال عند هبوبها. نوی باب شروع شو. وی هوا ته به بدې ردې نه وې، سیلی لګي که نه، خاورو کې دا سترګو کې خاورې واچوي، سیزونو لوښي ولي راولي، پردا خوا دې خوا کېږي، نو سیلی ته هوا ته باد ته به بدې ردې نه وې. او چې کله هوا تیزه چلیږي نو دغه وخت کې به کومه دعا وي، دې باب کې د دې خبرې بیان. سیلی وخت کې دعا 1928 نمبر حدیث شریف دی. 1727 1727 نمبر حدیث شریف دی. عن ابي المنذر ابي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال. دا حدیث زمونږ استاسو سردار ابو المنذر د کنیت د صحابي ابو المنذر او خپل نوم یې ابی دی. ابی ابن کعب ماهر صحابي د قرآن شریف. دا هغه صحابي دی چې یو موقع کې نبی علیہ السلام ورته فرمایلی وي ما ته د قرآن شریف تلاوت وکړه چې زه ورته غوږ ونیسم واورم. ته به وې ما به ورته غوږ نیولی. ابی ابن کعب رضی الله عنه ورته وایي د الله رسوله دا قرآن خو په تاسو نازل شوی دی، ما خو تاسو نه زده کړی دی، نو تاسو به زما تلاوت ته مګینې غوږ ایږدئ. نو نبی علیہ السلام ورته وفرمایل وي الله پاک راته ویلی دي، نو زه درته خولم زما نامه یې اخیستې ده. وي یاو الله پاک ته راته په نامه خولې ستا نامه یې راته اخیستې. نو ابی ابن کعب رضی الله عنه د ډېرې خوشحالۍ نه په ژړا شو. کله کله سړی د خوشحالۍ نه هم ژاړي. چا یې نامه اخیستې؟ الله پاک. دا د څه په وجه د نامه ورته اخیستې ده؟ د قرآن شریف ډېر صحیح زده و، حفظ باندې ما و، په تفسیر او په معنو هغې کې چې کوم احکامات دي دا ټول ورته ډېر ښه اوچت صحیح معلوم و. تاسو دې نه اندازه ولګوئ چې حضرت عمر رضی الله عنه غونته جلیل القدر صحابي ته به کله مسله پیښه شوه نو د دې ابی ابن کعب رضی الله عنه نه به یې تپوس کړو. د دغه اوچتې درجې صحابي نه دا حدیث مبارک نقل دی. الله پاک دې ترې راضي شي، الله پاک دې د خپل ځان نه راضي کړي، الله پاک دې زما ستا او د ټول امت د طرف نه بهترینې بدلې ورکړي. قال رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم، جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي لا تصب الریح، هوا ته بدې ردې مه وایئ. د چا سترګو کې خاورې وغورځېږي، شګې وغورځېږي، یا چا له سپرګۍ لرې کړي څه نقصان وشي، لوښي ولي راولي، جامې راوغورځوي، نو بعضې کسان د هوا ته بدې ردې وایي. بیا نبی علیه الصلاة والسلام منع فرمایلی ده. د دې نه مخکې څه ته د بدو ردو نه منع راغلی و؟ بخار ته، تبې ته. فاذا رأیتم ما تکرهون، چې کله تاسو وګورئ چې داسې تیزه هوا وي چې هغه تاسو ته ناخوښه وي، خطره وي چې اوس به نقصان وکړي، نو په تیزه هوا کې دا دعا ووایي. فقولو، دا دعا ووایي اللهم انا نسألك من خیر هذه الريح وخير ما فيها وخير ما أمرت به ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما أمرت به. یاد شو؟ اللهم یا الله انا نسألك، مونږ سوال کوو له تانه، من خیر هذه الريح، د دې باد، د دې هوا، د دې سیلۍ د خیر، یعنی دا سیلۍ مونږ له د خیر ذریعه وګرځوه. خیر هم پکې شته، شر هم پکې شته. وخیر ما فیها، او د خیر د هغه چې په دې هوا کې دی. په هوا کې چې کوم ښېګړه د خیر دی هغه مونږ له راکړه چې کشتۍ پکې روانه شي. وخیر ما امرت به، او د هغه خیر سوال در نه کوو چې د کوم خیر دپاره دې سیلۍ ته حکم شوی دی. سیلۍ وچلېږي نو اوریځ راولي یو ځای ته، روي شړي او ضرورت یې ورته.
وریځ ته باران ته ضرورت نو دا هوا قرآن شریف کې راغلی دي دا هوا په ذریعه سره الله پاک او وریځ د علاقې ته راجمع کړي دا خیر شو. ونعوذ بک من شر هذه الريح او پناه غواړو تا سره د شر د دې باد او د دې سیلې چې کوم شر دی هغې نه بچ دیوال وغورځوي ور وباسي کټکۍ ماته کي شیشې ماتې کي چت راوغورځوي سیلی خو شته دی په مخکینو قومونو باندې سیلی چلیدلې وې د غارونو نه یې راویستي او بهر یې ډړه کړي. وشر ما امرت وشر ما فيها او د شر د هغه څه نه چې په دې سیلی کې دي جان مال برباد شي. وشر ما امرت او د شر د هغه نه چې د کوم دپاره دې ته حکم شوی دی. قوم عاد چې وه غیر یې زر کړی مجرمان هلاکوي هوا ته وویلی شوي دا ټوکړي ټوکړي سیلی نو دا دعا مونږ ته ښودلی شوې ده اللهم انا نسألك من خیر هذه الريح وخير ما فيها وخير ما امرت به ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما امرت به. رواه الترمذي دا حدیث امام ترمذی رحمه الله په سنن ترمذی ابواب الفتن باب ما جاء في فضل الفقر. امام احمد رحمه الله په مسند احمد جلد 8 حدیث نمبر 21196 باندې امام حاکم په دویم جلد کې په 3075 نمبر باندې دا حدیث مبارک نقل کړی دی. وقال حدیث حسن صحیح او امام ترمذی ویلی دی فرمایلی دی وی دا حدیث حسن صحیح حدیث دی. صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم.